مونږ سره افټر اپډیټ ټریګر په MySQL کې جنرال سینټیکس او ما کریټ په ولي کې ټریګر په ولي کې ډیلیمیټر به اول سیټ کې بیا به په اخر کې بیرته ډیفالت ته واړوي افټر مونږ ځکه لیکو چې دا مطلب د ټایمینګ شو کوي چې په دغه ټیبل باندې چې کوم اپډیټ کیږي دا مخکې د اپډیټ نه به دا ټریګر ایگزیکیوټ کیږي یا دا به انوک کیږي یا به کال کیږي که دا پاس نو دا مونږ سره چې افټر مطلب بعد کې کله چې کله اپډیټ وشي دغه نه بعد به افټر نه بعد به دلته اپډیټ کیورډ دی اون ټیبل چې په کوم ټیبل باندې وي زه به راشم دغه دپاره به زه چې وکړم اول دا چې په دا کوم اوریجنل ټیبل چې دا مونږ د شي دپاره جوړ کړی و دا بیک اپ دپاره یا مطلب دا اپډیټ نه بعد چې کومې مونږ سره دا ډیټا پکې سیو کېده دلته مونږ یو ټیبل جوړ کړو د بیک اپ په نامه باندې اپډیټ یوزر بیک اپ چې کوم د اپډیټ په وجه باندې اوس که زه دا هم غواړم چې زه د اپډیټ د چا وجې نه شوی دی د دغه لاګ واخلم دلته به یو بل ټیبل کریټ کړم یوزر لاګ یا یوزر اپډیټ لاګ په نامه باندې په دغه کې ما فیلډ واخستو آی ډي فیلډ مو واخستو چې دا دغه ټیبل یو خپل فیلډ دی دا مطلب په یوزر ټیبل کې نشته دی دا کې به ویل یو مسټ وي ناټ نل داسې نشي کېدی دا خالي وي ورسره دا به اټو انکریمنټ مونږ ته پکې اچالو ضرورت نشته خپله به پکې لګېږي یوزر آی ډي کې چې کومه ویلیو راسي دا به د یوزر ټیبل نه راسي په یوزر نیم کې چې کوم نیم راسي د یوزر ټیبل نه به راسي جنډر ډیفالټ ویلیو دا کې چې کله کومه پرې راغلی نه وي مطلب که یو فیمیل سټوډنټ څوک اپډیټ کوي خو هغه به پکې مونږ را لګو فی الحال مونږ سره میل دی نو مونږ دلته چې ډیفالټ سیټ کړی چې دا میل ایج یې مونږ سره چې ایج او که مثال په طور باندې زه به تاسو ته دا پرې په کویري کې وښوم که هلته تاسو غواړو چېرې په دغه کې ویلیو زه چې کم چې کومه ډیټا هلته سیټ شوي وي ما پکې سیټ کړم نو عام پکې سیټ کولی شو مطلب وخت مونږ چې کړی د جنډر هم پکې نه و لیکلی په کوم ځای کې چې کوم ځای کې مونږ ټریګر باډي ډیفاین کله په بیګین او په اینډ کې دننه دغه نه علاوه ایج د ایج به مونږ سره راځي د یوزر ټیبل نه دغه ټیبل درې فیلډ خپل دي یو پکې اپډیټ ټایم او بل پکې اپډیټډ بای مطلب دا ریکارډ چا اپډیټ کړی کوم ټیب اپډیټ کړی دی او مطلب هر اپډیټ له به یو یونیک آی ډي ورکوي دا اوس مو سره یو ټیبل دی فی الحال دلته نشته زه به چې وکړم اول به دا کریټ کړم دا مې کریټ کړلو دا ټیبل کریټ شولو دغه ځای نه به فرش کړم دلته تاسو کتای شو مو سره چې راغلو دا ټیبل راغلو د یوزر د اپډیټ د لاګس په نامه باندې ګوره دلته که زه په سلیکټ باندې د دغه نه ډیټا وکړم فی الحال خو مونږ پوسټ اپډیټ داسې څه اپریشن نه دی کړی چې دلته یې مونږ سره چې راشي د هغه اپډیټ راشي اپډیټ انډرسکور لاګس په نامه باندې مونږ چې وکړلو دا ټیبل کریټ کړلو دغه ځای نه مې رن کړلو چې رن مې کړو فی الحال مو سره دلته هېڅ شی هم نشته دی ځکه چې شی هم کړی نه دی زه چې کله هم یو اپډیټ اوس د دغه دپاره ټریګر هم مو نه جوړ کړی مطلب که زه یو اپډیټ وغواړم هم د اپډیټ سټیټمنټ مو چې وکړلو فار ایگزامپل مو سره زه به په سلیکټ سټیټمنټ باندې چې کوم یوزر ټیبل دی د هغه ډیټا ډسپلی کړم او په هغه کې به یو ریکارډ اپډیټ کړم دا یوزر ټیبل نه مو ډیټا په سلیکټ سټیټمنټ باندې راواخسته مو سره مختلف زه غواړم چې زه دا پیله نمبر ریکارډ دا اپډیټ کړم اپډیټ کېدو پر اول دلته راغلم په دا سټیټمنټ کې چې په اپډیټ سټیټمنټ کې مې دلته آی ډي ولا 1 ورکړله فار ایگزامپل دلته مې چې کړلو دلته مې کړلو افنان علي مې کړلو فار ایگزامپل مو سره چې شو افنان علي او ایج مو ولا چې کړلو ایج مو ولا 27 کړلو دغه نه مو دوه ریکارډ فار ایگزامپل په دغه پیله ریکارډ کې سیټ کړل دغه ځای نه مې رن کړل چې رن مې کړل دا ریکارډ اپډیټ شول د اپډیټ نه مخکې د دغه څه ریکارډ دا به مونږ په بیک اپ کې وکړو دغه ځای نه مې رن کړلو چې رن شولو نو دلته مو سره چې راغلو یو پیله نمبر یوزر دی چې دا نامه یې وه د اپډیټ نه مخکې او ایج یې دا و اوس یې دلته تاسو کتای شو مونږ سره ایج یې چې شو ایج یې 27 شولو او نیم یې چې شو ګوره دا نامه او دا نامه سره چینج شول که نه اون دا مونږ چینج هم کړل مطلب دا یې مو سره په څه شي کې راغلل دا په هغه اپډیټ ټیبل کې چې کوم مونږ سره بیک اپ دی که یوزر ټیبل کې زه وګورم یوزر کې به مو سره د اپډیټ چې دا کوم دلته مو اپډیټ کړی دغه مطابق راغلی په پیله نمبر باندې ریکارډ افنان افریدي نه چې افنان علي شوی دی او ایج چې ایج یې 25 نه 27 شوی خو دا خو یې مونږ سره په پری اپډیټ باندې مونږ سره دا وشولو که زه دا پوسټ اپډیټ وکړم په سلیکټ باندې فار ایگزامپل دا مې رن کړلو دغه ځای نه په پوسټ اپډیټ کې سټیل څه شی نشته ځکه چې مونږ پوسټ اپډیټ ټریګر نه جوړ کړی زه به راشم د پوسټ اپډیټ ټریګر به جوړ کړم د پوسټ اپډیټ ټریګر دپاره به دلته زه څه شی ولیکم اول خو به دلته ولیکم افټر د پوسټ دپاره مونږ کیورډ افټر لیکو دلته به د ټریګر نم نامه ما چینج کړم څله ځکه چې په دا باندې خو ما الریډي ټریګر جوړ کړی دی خو ما سره څه شی وکړه افټر چې کله مو سره یو ټیبل اپډیټ شي کوم یو ټیبل یوزر هر ریکارډ د یوزر ولا چې اپډیټ شي نو دا انزرشن وکړه په کوم ځای کې په یو ټیبل کې چې هغه ټیبل یې مونږ سره چې شي نامه باندې دی
د لاکس په نامه دی یوزر اپډیټ لاک په نامه باندې موږ سره دا ټیبل دی اوس دلته څه ایکسټرا فیلډ دي ایکسټرا فیلډ کې څه دی یو خو موږ سره دلته په ناو باندې به اتومیټیک پکې راغلي دویمه خبره ده چې دلته به زه څه وکړم دلته به زه یوزر فنکشن کال کم نو په یوزر فنکشن باندې به څه وشي دلته به زه ولیکم یوزر نیم مو که څه کې لاست فیلډ ور کړی و کالم له به دا نیم به وکړو ځکه چې نیم کې فرق راشي اپډیټډ بای دی دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم اپډیټډ مطلب دا یوزر ډیټا به چیرته را درومي کوم کالم کې به وي په دغه کالم کې به وي که نه اپډیټډ ټایم کې به اتومیټیک ډیټا راشي په ناو فنکشن باندې او په دغه کې موږ په دلته د یوزر فنکشن په ترو باندې ډیټا راوسته مطلب دا چې کوم یوزر د اپډیټ کی د اپډیټ نه بعد به یغ دلته څه جوړ درومي لاګ فایل به جنریټ کیږي زه به دا کویری ایگزیکیوټ کوم موږ سره کمپلیټ شوله دا ایگزیکیوټ شو دا رن شولو اټ مین چې ټریګر جوړ شو په څه شي باندې په کوم ټیبل په یوزر ټیبل باندې دلته به زه راشم یوزر ټیبل لا فار ایگزامپل یوزر ټیبل دی دلته به زه دا ریفریش کم ریفریش مکړلو په یوزر کې تاسو کتای شو مو سره افټر یوزر څنګه ما مولا ورکړي افټر یوزر اپډیټ تا کنه دلته تاسو کتای شو دا ټریګر راغلو افټر یوزر اپډیټ ایو اپډیټ ولا دوا ټریګر دي کنه یو مونږ پری وکړو یو پوسټ وکړو پریم په بیفور نامې سره وکړو پوسټ هم په افټر نامې سره وکړلو اوس دغه څه مطلب شولو دلته چې زه ریکارډ اپډیټ کام اب مو سره دلته راځي چا اپډیټ کړو او په کوم ټیم اپډیټ کړلو ا انفارمیشن سره فار ایگزامپل دلته مو سره چې کوم د پهلا ریکارډ دی دا مو نورم چینج کړلو چینج مکړلو او دلته ولا زه ایج شي کوم دا مو ولا فار ایگزامپل 28 کړلو دغه ځنه زرالم اپډیټ مکړلو دا ریکارډ سی اپډیټډ بای دا ټیبل کې نامه غلطه ده اپډیټډ نه اپډیټ بای دی زه به راشم دا ټریګر له دا ټریګر به بیا اول خو دلته دا ایډیټ کم دلته به دا ټریګر مې چې کوم جوړ کړی دا به اول ډراپ کم او بیا به یې جنریټ کم ډراپ ټریګر یې موږ سره څه افټر دی که نه افټر انډرسکور یوزرز انډرسکور اپډیټ په نامه باندې دی که نه دلته یې وکړو څه نامه وله ور کړی افټر یوزر اپډیټ دی که نه زه به څه وکړم دا ټریګر به ختم کم ختم مه کړلو دو ځنه ډیلیټ شولو بیا به راشم دو ځنه بیا به یې رن کم رن مه کړلو بیا مې جنریټ کړلو دلته به راشم د اپډیټ سټیټمنټ به بیا رن کم ځکه چې ما سره اوس د اپډیټډ ګوره په ټریګر باندې دا ټیبل کې ورته دا فیلډ نه میلاوېدو ټریګر کمپلیټېدو نه اپریشن نه کمپلیټېدو ځکه یې دا اپډیټ ونه کړلو دو ځنه مې رن کړلو څه شی وشولو اپډیټ شو که نه چې اپډیټ شو نو زه به اوس دلته وکسم چې ما سره چې دا کوم دا لاک ټیبل ما جوړ کړو د یوزر اپډیټ لاک په نامه باندې چې دغه کې څه شی راغلی دی دلته ما سره راغلو یو یوزر و چې آی ډي 1 ده بالکل دا ما سره په یوزر ټیبل کې په ونه آی ډی باندې دی که نه دغه نامه څه افنان علي وه افنان علي نه څه شوله اب په یوزر ټیبل کې وګورئ دا چا چینج کړله دا دغه یوزر مطلب چې دا کوم یوزر دی او په څه ټیم کې یې چینج کړه په دغه ټیم کې یې چینج کړله نو دلته یې موږ سره دغه څه وشولو کمپلیټ ویلیډیشن وشولو چې دا ډیټا موږ سره دغه یوزر دغه کاس چینج کړله فار ایگزامپل زه دلته راغلم دلته به زه څه وکړم دلته به زه ولیکم چې شو ټیبلز دلته ما سره څه دا اپډیټس ولا ټیبل شته که نه او دا یوزر ولا ټیبل هم شته دلته به په سلیکټ باندې زه ډیټا شو کوم سلیکټ سټیریک فرام موږ سره ټیبل د یوزر انټر مې کړلو دلته ما سره دا ډیټا اوس دا که خیال وکړي دلته اوس هم زړه وښیي څلی وښیي ځکه چې دلته ما کمیټ کړی نه دی دلته به زه څه وکړم دا به کمیټ کم دا مې کمیټ کړله چې دا چینج پکې راشي دلته به زه دا کویري بیا رن کم بیا مې رن کړله اوس یې کتای شي څه شولو دا چینج پکې راغلو زه دا اوس بیا چینج کم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې اپډیټ دلته ما ولیکلو چې یوزر کې نه بعد مې څه ولیکلو ما ولیکلو چې سیټ سیټ نه بعد مې ولیکلو یوزر نیم فار ایگزامپل یوزر نیم مې ولیکلو ایکول ټو دلته مې نامه چینج کړه واجد علي لاست کوم ریکارډ دی واجد علي ورسره ایج مې څه کړلو فار ایگزامپل که زه ولا جنډر چینج کم جنډر هم ولا چینج کولی شم ما ولیکلو ایج مې ولا 30 کړلو دا کوم یو یوزر دی دغه موږ سره یوزر آی ډي ده 9 دا 9 نمبر چې کوم یوزر دی دا څه که دا اپډیټ کا دلته یې څه وکړلو دا یې اپډیټ کړلو اوس زه څه کوم دغه چې کوم دلته د لاګ ولا ټیبل دی د دغه نه به ډیټا راواخلم چې دلته ما ته څه شو کوي دلته به ولیکم چې سلیکټ سټیریک فرام دلته مې ولیکلو یوزر
انډرسکور یو پی ډی دی که نه یو پی اپډیټ او دغه نه بعد به زه دلته ولیکم لاګز انټر مې کړلو نو دلته تاسو کتای شو چې دلته یو ریکارډ چې 9 نمبر تاسو سره په یوزر ټیبل کې دی نامای واجد ده وا د ځکه چې اپډیټ مو سره نامای میل دی ایج 28 دا څه شولو دا اپډیټ شوی دی چا اپډیټ کړی دلته د یوزر نامه ورسره راغله فار ایگزامپل دلته زه راغلم دغه ځای کې مې څه وکړلو چې دا کوم مو سره دا ټیبل دی دغه ځای نه مې رن کړلو چې رن مې کړو دلته هم کتی شو مو سره په 9 نمبر باندې یو نیمز دی چې هغه نامه په یوزر ټیبل کې د واجد په نامه باندې وه ایج یې دا و په دغه ټیم باندې دغه یوزر دا ډیټا اپډیټ کړې ده اوس که مثال په تور باندې زه د یوزر ټیبل ډیټا وګورم چې یوزر کې د 9 نمبر ریکارډ اوس څه ډیټا ده او دلته یې ما ته څه وښیي زه به لاندې راشم په 9 نمبر باندې تاسو کدی شو د نامه څه شوې ده اپډیټ شوې که نه ایج هم اپډیټ شوی او دا اپډیټډ ریکارډ سره دغه اوس که مثال زه په څه شي کې وقسم په دغه بیک اپ فایل کې وقسم دا کې موږ سره صرف د دغه اوریجنل ډیټا بیک اپ اخیستل شي نو دلته به موږ ته اوریجنل ډیټا وښیي دلته یې څه وکړو په 9 نمبر باندې یو کس واجد دغه صرف هغه ډیټا سیو کړله اپډیټډ خو موږ سره په یوزر ټیبل کې راغله چا چینج کړله دا ډیټیل نشته کوم یوزر چینج کړه کوم ټیم چینج کړله دغه لپاره موږ څه وکړو یو لاګ ټیبل هم کریټ کړلو چې په لاګ کې د یوزر د ډیټا د ریکارډ سره سره چې چا اپډیټ کړي او څه ټیم اپډیټ کړي آ انفارمیشن هم راغلل نو دا موږ په څه شي باندې وکړو دا په پوسټ اپډیټ چې کوم ټریګر او په پوسټ اپډیټ ټریګر سره موږ دا وکړو کلیر شولو درته ما دلته ګوره ډیفرنٹ یوزر سره فار ایگزامپل ما دا رن کړلو نو په دغه باندې تاسو کتای شو ما سره څه وکړلو یو روټ اپډیټ کړی بل دا جنرل یوزر دی فار ایگزامپل ناصر اپډیټ کړی دی نو دا دوه کسانو اپډیټ کړلو ریکارډ اپډیشن سره سره دلته اتنټیکیشن هم وشولو اډیشن هم وشو اډیټ یې وشولو چې دا کوم کس په کوم ټیم باندې د کوم اکاونټ نه اکسس کړی دی دا سیستم مطلب په سرور اپډیټ شوي خو سرور ته اکسس چا کړی دی یو ډایرکټ ورته اډمنسټریټیو یوزر کړی دی یو ورته عام یوزر دی اډمنسټریټیو یوزر ته موږ په دغه سیستم کې روټ یو او عام یوزر چې کوم ته کریټ کړي ته ولا پریویلیج ورکړي اټ مین چې په دغه ایگزیسټینګ دغه ډیټابیس باندې دغه یوزر ته دا پریویلیج شته چې دا ریکارډ اپډیټ کړي نو په بعد کې چونکې دا ملټیپل یوزر ته د یو ټیبل اکسس وي که یو بل یوزر مثال په تور باندې دا شی اپډیټ کړي نو بیا دا نشي ویلی چې دا اکسس خو دغه یوزر سره هم شته یا د خو د روټ یوزر سره هم شته دی ځکه چې دلته په لاګ فایل کې موږ وکتل چې دا موږ که وغواړو چې دا ریکارډ چا اپډیټ کړو د کوم اکاونټ نه اپډیټ شو دا انفارمیشن موږ اتومیټک سیو کولی شو په څه شي سره په ډي ایمیل سټیټمنټ په ټریګر په پوسټ اپډیټ سره کلیر شولو نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو